مونږه چا سره ورانه شي کنه هغه خانه تا خانه ګو او په سیمه کې راولي ګو ته راولي ګو هغه چې ته موږ دې نه ولې پیډو نه پوي شي بیا هغه نه پیډو او وای چې هغه په سیمه ولې ګو نه پیډو چا پکې راولې جماعت هغه 500 روپۍ راکمه 500 روپۍ ته کومه راکې داک ها مورې کا ویډیو دا جم بازار ته راوړې سې دا جم بازار نه جم بازار دا مخامخ دروازه ده بابه خیبر دا مشهور ځای ده دا جم دکانونه دي او جم بازار ته د خیر راوړې سې دو الله کړه خیر روړ په خبر تا ایا دا باته داخلي دوه ولای کارخانو مارکیټ دی مخکې ان شاء الله او دا باب په خبر ده بابه خیبر دلته راوړې سې دو اجم دروازه مدا دے راک پاس کی دے خیر اثر بازار کی لگشت ہے جم بازار دے ماشاء اللہ کھلے بازار دے اس پہ کس کا جم بازار دے بس پکې ملاوی کیږي نو بس باندې تاسو ډک دی ماشاءالله ماشاءالله دا بچان کا ګرام دی دا ټول څنګه ګندلی